چې سب قدر مانی لیدون کو سلامونه د دې محل مهم خبرونو ته خره خلاص په سر کې د خبرونو سرټی دی د پخوانی امریکایی چارواکی له نظره د افغانستان د ناورین حل لار د امریکا د ملي امنیت شورا پخوانی سلاکار وایي واشنگتن باید د طالبانو له مخالفو وسلوالو سره پوځي مرستې وکړي. په افغانستان کې د روغتیایي کارکوونکو ناوړه وضعیت 80% تاوتریخوالی د طالبانو لخوا ترسره کیږي. د طالبانو ترمنځ خپلمنځي اختلافات طالبانو په تخار کې خپل یو تاجک توکمه قمندان ونیو. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر او د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمیشنرۍ ترمنځ لیدنه په پاکستان کې د افغان کډوالو ته اسانتیاوې برابرې شي. او پر اوکراین د روسي توغندیز بریدونه د ماشومانو په ګډون 3 کسان وژل شوي. بشپړ خبرونه د امریکا د ملي امنیت شورا پخوانی سلاکار جان بولتن وایي چې د افغانستان له اوسني ناورین څخه د وتلو لپاره باید امریکا د طالبانو له مخالفانو سره پوځي مرستې وکړي. هغه دا څرګندونې د دوشنبې ورځ له یوې کورنۍ رسنۍ سره په مرکه کې کړې دي. نوموړی زیاتوي چې له اقتصادي مرستو پرته پوځي او جنګي مرستې کولی شي په افغانستان کې د طالبانو مخالفانو په وده کې مرسته وکړي. د امریکا د ملي امنیت شورا پخوانی سلاکار ویلي چې د افغانستان د ناورین اوږدمهاله حل د طالبانو پرېښودل دي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت شورا پخوانی سلاکار 2 د مخه په قطر کې د امریکا د استخباراتي ادارې CIA د مرستیال ډیوید کوهن سره د طالبانو د استخباراتو مشر عبدالحق وسیق په مشرۍ د دغې پلاوي لیدنې ته په اشارې څرګنده کړې چې له دې لیدنو دا ډله ګټه پورته کوي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې امریکایي چارواکو ویلي وو چې امریکا د طالبانو له مخالفو وسلوالو ملاتړ نه کوي. څه موده وړاندې NBC نیوز د دوو خبره سرچینو او یو پخواني امریکایي چارواکي په حواله راپور ورکړی چې د بایډن اداره له طالبانو سره د داعش پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د همکارۍ پر پراخولو خبرې کوي. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنۍ نږدې 3 تیر شوي د شخړو د هواري انسټیټیوټ په یو راپور کې د دغې ډلې تر واک لاندې د روغتیایي کارکوونکو د وضعیت او په هیواد کې د روغتیایي سیستم د پرځېدو په تړاو خبرداری ورکړی دی. د دغه راپور پر بنسټ په 2023 کال کې د روغتیایي کارکوونکو پر وړاندې د تاوتریخوالي 109 پیښې ثبت شوي چې 80% یې د وسلوالو طالبانو لخوا شوي دي. په راپور کې همداراز راغلي چې په 2023 کال کې په 80 پیښو کې 65 روغتیایي کارکوونکي د طالبانو لخوا نیول شوي او تر پوښتنو لاندې دي. په راپور کې راغلي د تاوتریخوالي پیښې په 28 ولایتونو کې شوي چې زیاتې یې په زابل او بلخ ولایتونو کې ثبت شوي دي. د دغه بنسټ په وینا په هرات او کابل ولایتونو کې هم له روغتیایي کارکوونکو سره د تاوتریخوالي راپورونه ورکړل شوي دي. تر دې مخکې ملګرو ملتونو راپور ورکړی و چې په افغانستان کې 18.9 میلیونه وګړي روغتیایي خدمتونو ته اړتیا لري چې له دې ډلې 9.5 میلیونه یې روغتیایي اسانتیاوو ته محدوده لاسرسي لري یا یې هم هیڅ نه لري. د یادونې ده چې طالب واک ته د طالبانو له رسېدو وروسته روغتیایي سیستم له ګڼو ننګونو سره مخ دی. په تخار کې ځایي سرچینې وایي چې طالبانو په دغه ولایت کې خپل یو تاجک توکمه قمندان نیولی دی. د تخار په چاپ ولسوالۍ کې سرچینو د 3 ورځ 8 پاڼې ته منلي چې طالبانو په دغه ولایت کې د غلام حسین په نوم د دغې ډلې یو قمندان او د هغه شپږ کسان نیولي دي. د سرچینې په خبره طالبانو غلام حسین نن سهار د چاپ ولسوالۍ په مرکز کې د خپل منځي او قومي اختلافاتو له کبله نیولی او په کندز کې د دغې ډلې 212 عمرې قلوردو ته لیږدولی دی. د سرچینې په وینا نیول شوي کسان د نوموړي طالب قمندان وریرونه او خوریونه دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې په دې وروستیو کې په تخار کې د طالبانو ترمنځ خپلمنځي اختلافات زیات شوي دي. د طالبانو ترمنځ خپلمنځي اختلافات ډیری وخت د نښتو لامل کیږي. سرچینه زیاتوي چې شاوخوا یوه اونۍ وړاندې په چاب ولسوالۍ کې د طالبانو د دوو تاجک او ازبک قمندانانو ترمنځ د نښتې په پایله کې 3 ټپیان شوي وو. تر دې مخکې هم د طالبانو یو شمیر قمندانانو د دغې ډلې په رژیم کې له قومي تعصباتو شکایت کړی و. د
پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنر فلیپ ګراندی د دغه هیواد د لومړي وزیر له مرستیال او بهرنیو چارو وزیر اسحاق دار سره د افغان کډوالو د ستونزو په هکله خبرې اترې کړې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د دوشنبې ورځ په خپله ایکس پاڼه کې د یو پوسټ په خپرېدو سره د دې لیدنې خبر ورکړی دی. دغه وزارت زیاتوي چې ګراندی د افغان کډوالو د وضعیت په هکله خپلې اندېښنې مطرح کړې دي. د خبر پاڼې پر بنسټ نوموړي په پاکستان کې افغان کډوالو ته د اسانتیاو د برابرېدو غوښتنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان سږ کال د هغو پناه غوښتونکو د ایستلو دویم پړاو چې ډېری یې افغانان دي پیل کړی دی. له پاکستانه هره ورځ زیات شمېر افغان کډوال هیواد ته دننه کیږي. د نړیوالو سازمانونو د خپرو شویو معلوماتو له مخې په پاکستان کې شاوخوا 2.3 میلیونه اسناد لرونکي کډوال، 1.3 میلیونه د ثبت کارت لرونکي او شاوخوا 380,000 د لنډمهالې استوګنې کارت لرونکي ژوند کوي. په کیف کې چارواکو د اوکراین پر ختیځ د روسیې د توغندیو د بریدونو په پایله کې 16 کسانو د وژل کېدو خبر ورکړی دی. ټویټرز د اوکراین د چارواکو په حواله راپور ورکړی چې د دوشنبې ورځ دغه هیواد بېلابېل ښارونه د روسیې د توغندیو د بریدونو شاهدان. د دغه راپور له مخې د اوکراین په پلازمینه کیف ښار کې د ماشومانو یو روغتون هم د روسیې د توغندیز برید نښه ګرځېدلی. دا بریدونه په وروستیو میاشتو کې په مسکو کې تر ټولو خونړي بریدونه بلل شوي دي. د اوکراین چارواکي په خبره په کیف کې د څو توغندیو د لګېدو له کبله د دوو ماشومانو په ګډون 22 کسان وژل شوي او 2 نور ټپیان شوي دي. همداراز په دې نیبرو سیمه کې د روسیې توغندیز برید 12 کسان ووژل او 46 نور یې ټپیان کړل. د اوکراین د کورنیو چارو وزارت اعلان کړی چې د اوکراین په ختیځ کې د کیف او د نیپرو په ښارونو کې د استوګنې کورونو، یو سوداګریز مرکز او دوه روغتیایي مرکزونو په ګډون 50 ملکي ودانۍ زیانمنې شوې دي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکي ویلي چې کیف به د دغو بریدونو په تړاو روسیې ته غوږ ځواب ورکړي. قدرمنو لیدونکو، دا و د موږ د دې مهال مهم خبرونه. له ملکې عمومنه